Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to this step of digitalized YouTube channel. Microsoft Excel 2016 today's program day number 8 part 1. पर day 8 की जमंगा part 1 दे और part 1 की भी इंशाल्लाह हुल अजीज introduction of logical operators दावल गुरु और logical formula and functions दावल गुरु मेहरबानी कवे चैनल सब्सक्राइब कवे और शेयर कवे मख के और कमेंट जरूर कवे पे वीडियोस نو راځو پریکټیکل ان شاء الله دا ګورو چې لوجیکل اپریټرز مونږ پیژنو او بیا لوجیکل فارمولا او فنکشن هم استعمالو ګوره جی دا کمپیریزن کنډیشنل اپریټر یعنی دا کوم اپریټر چې ما سری دلدا دیتا کمپیریزن اپریټر کنډیشنل اپریټرز دا ورته هم وای نو کمپیریزن اپریټر کې مونږ سره ایکوال ساين دی ګریټر دین ساين دی ټیک شو کنه لیس دین آر ایکوال له ګریټر دین آر ایکوال له less than or equal to last کې موږ سره څه دی not equal دا سونه چې comparison operator دی کنه ټول په f function کې استعماليږي already د نمخ کې موږ چې کوم ویډیو راي کې د f function definition هډ ډیټیل سره کو چې f function څه ته وي مختلف एग्जांपल هم په تاسو کتل اوس هم د f function چې څومره operators دي نو هغه موږ ډیسکس کوو ځکه چې f function موږ غواړو چې په هر انګل باندې موږ زده کو ځکه دا ډېر ضروری فنکشن نو په دې کې چې کوم comparison operator دی دا غي کار دا سی وی لکه فار ایگزامپل سپوز لمنه ایکوال ساين نه ایکوال ایکوالنسي ته ویل شي چې تر کومه پورې دا ایکوال نه راغلي دوه اپرینډز نه غي پورې ریزلټ ټرو نه راځي دا خو کلیر خبره ده دا شان دی تاسو ګوره ګریټر دین د ګریټر مطلب دا چې 2 ګریټر دین 2 نو 2 خو د ګریټر نه د 2 نه نو په دې دوران کې به ریزلټ چې کوم دی تاسو نه فالس راځي نو تاسو چې څونه ریزلټ دلته نه ګوره ټرو فالس ټولو کې راځي نو اصل کې د کمپیریزن اپریټر کارم نه راځي د تل ریزلټ یا په ټرو کې درکې یا فالس کې پریکټیکل وګوره نو منه एग्जांपल لکه فار ایگزامپل زدل لیکما 2 ایکوال ټو 2 ریزلټ ما دا سره راځي ټرو راځي دا دویم एग्जांपल تاسو وګوره 2 ګریټر دین 2 صحیح ده نو تاسو وګوره نو منه ایکوال چې کوم دی سٹارټ یا بیگین وذ فارمولا یا فنکشن چې کله کوي نو هغه د لپاره استعماليږي او منس کې چې کوم اپریټرز لګي نو هغه تاسو دوه اپرینډز منس کې لګاوي نو دا ګریټر دین هو نه دا خو برابر ده حالانکه فدی وجبانه فالز راو دغه شان دي دویم وګوره تاسو 2 لیس دین 2 نو هم فالز راځي کدا شان ځلی کم 2 ګریټر دین آر ایکوال ټو 2 نو ماته ریزلټ ټرو راځي دا شان غزلی کم 2 لیس دین ایکوال ټو 2 نو ریزلټ په ماته ټرو راځي او غزلی کم 2 ناٹ ایکوال ټو 2 نو 2 خو د ایکوال لا د 2 نو چونکی منګه ناٹ ایکوال اپریټر یوز ک پکې نو په دې وجه باندې ریزلټ فالس راځي نو دا اکچولی دا کمپیریزن اپریټرز دی دا ایگزامپل تاسو پریکټیکل مو کتل دین علاوه په اف کې دا هم استعماليږي اینڈ ناٹ او وسره چې کوم دی آر اپریټر دا موږ استعمالو اوس تاسو ګورئ دي چې د ایگزامپل تاسو ګورئ لکه اینڈ اپریټر موږ استعمال کړی چې نو ریزلټ موږ د سره راغلی دی ټرو راغلی دی نو اینڈ اکچولی کار دا کوي چې تر کومه پورې د دوه پارټس یعنی تاسو ګورئ د لوجیکل اپریټر دوه حصے دي د کومه نه پس په همیشه دا دویم عمل شروع کی کوي په خبره باندې لومړی چې کوم دی فرست پارت دا شو د کومه نه پس سیکنډ لوجیکل اپریټر چې کوم ته یوز کې نو سیکنډ لوجیک دا دی نو دوه لوجیک چې تر سو پورې ټرو نه راغلی جواب لدی ټرو نه درکې صحیح ده په اینډ کې دا شان د اینډ لګ معمولی لګ سیملر د اینډ سره خو په دې کې خبردار چې په دې کې یو حصہ اگر ټرو راله جواب موږ ته ټرو راځي نو تاسو ګورئ فرست پارت چې کوم دی موږ سره دا دی لوجیکل 1 او لوجیکل 2 دی نو فار ایگزامپل لیکم 2 + 2 = 4 او 2 = 4 نو ګوره جواب یو ټرو دی بل فالس نو جواب ټرو ملو شو دا شان ناٹ نو ناٹ ایکسچینجبل اپریټر ورته موږ وایو صحیح بعض اوقات کم ځای کې چې ټرو آنسر راغلی دی فار ایگزامپل لکه زو لیکما ایکوال ټو ناٹ چې زو لیکما نو 0 کوي نو دی 1 تاړي فرض کا او کوونی نو دی 0 تاړي نو د کار دا دی ګوره فالس ویلیو هغه ریفرنس مارک ټرو ته واړو فار ایگزامپل ایکوال ټو دا ټرو رالما ناٹ لیکم او دا ټرو راخلم انټر کوم تاسو ګوره فالس ته واړو ٹھیک شو نو دی په 1 باندې 0 ایکسچینج کوي 0 ایکسچینج کوي او 0 باندې 1 ایکسچینج کوي عمدہ قسمه اپریټر به تاسو په اف فنکشن کې وخت سره ان شاء الله هغه تاسو ګوره او پریکټیکل به موږ استعمالو هم نو اوس تاسو ګورئ د اف یو ایگزامپل سمپل ایگزامپل دی پروفیټ اینڈ لاس فارمولا موږ جوړ کړی دا فار ایگزامپل موږ سره آیټم دی دا ای کمپنی دی بیا دا ای پرایس دی دا ای بیا سیل پرایس دی یو پرچیز پرایس دی په کوم چې موږ غستی دی او په کوم چې موږ خرڅ کړی هغه موږ لیکلې اوس دغه پروفیټ لاس د لپاره سمپل یو سمپل فنکشن موږ کو آسان دی صحیح ایکوال ټو یعنی سیل پرایس ماینس پرچیز
نو تاسو ګورئ کم کې چې لوس شوی وي هم موږ ته راځي او کم کې چې لکه فار ایگزامپل دا پرایس دا ما غسته په 250 دی نو تاسو ګورئ ما ته 30 روپیز چې کم نه پدې کې لوس راغلی نو زم چې لکه زه دا یو فیګر ګورم چې لوس شوی دی او که پروفټ شوی دا غي د پرځي او کمنټس دلته جوړوم په اف کې نو سمپل غونډه کمنټس جوړول شم کزولی کم ایکوال ټو اف کچته دا سیل پرایس زیات وی صحیح ده دا پرچیز نو موږ ته بس راځي پروفټ پر راځي کنه ځکه چې بیا خو موږ په دغه وخت کې ګټه کړی او سیس موږ په لس والو په شلې خرڅ کو ټیک ته او کدا سینی نو بیا بسی لوس پي نو تاسو ګره د فنکشن جوړولو د لپاره ضروری خبره دا کوټیشن مارک دا تاسو مې راوي ډبل کوټس ورته موږ وایو نو کومه نه پس چې کوم لومنه د ټرو سټیټمنټ لګی نو آی کې ډبل کوټس کې برازي یادو ساتي دا په ټیکسټ حالت کې کوم ځای کې چې په دې نه ټیکسټ ریپرزینټ کې او کوم ځای کې چې نمبر ریپرزینټ کې د اف نه یا ایکوایر کې نمبرز از ا ریزلټ نو بیا په دې کې ډبل کوټس یا کوټیشن مارک نشته دا یاد خبره کې دا خبره مکمل یاد کې نو ګوره پروفټ او لوس او زه انټر کوم ما څه کړي لوس کړي ځکه چې هغه قیمت دا غینه کم دی صحیح هغه ستې موږ په ډیرو دی خرڅ کړي موږ په کم نه نو دغه شاندا موږ ډریک کو نو هر ځای کې ما ته سره راځي ګوره لوس کې کم ځای کې پراپرټي مطلب پروفټ راشي په دې एग्जांपल باندې امید دي تاسو په شوي نیکسٹ در اعظم یو سمپل एग्जांपल بل دی فار ایگزامپل یو کالج دی یا انسټیټیوټ دی یا یو سکول دی او پای کې مختلف کلاسز دي یا پکې مختلف سبجیکټ دي او دا غي فیس تاسو دا غي د لپاره یې خې دي چې ونډوز ایکس پی د لپاره 1000 روپے ونډوز 7 د لپاره دومره میسورډ دونه ایکسل دومره پاورپوینټ نی پورا یو لیست تاسو سره ټیک تا تاسو دا غواړئ کنه چې کله فرض کا لکه تاسو ګوره الډی دي کې مې انټری کړی دا لکه ایکسل ورډ ونډوز 7 دا ټول نو کدا زلانه ډایرکټ کم ګوره په خپل باندې فار ایگزامپل ونډو ته تاسو ګوره 1500 روپیز د خپل راوست کلم دی کنه ځکه دا 1500 اوس مخکې نه ډیفاین شوی د سې ونډوز 7 اوس که فرض کله نه لګ نور ډایرکټ کم داسي وګوره 1500 د ورډ راوست نه میسورډ والا 1500 کدا شانزل نور ډایرکټ کم نه ایکسس 1800 روپے دی فار ایگزامپل کنه نو قیمت یې ماته ډایرکټ راوست چې رقم کم قیمت ته نو هغه د فارمولا کې اتوماتیک هغه پیسې رااله اوس دا څنګه کیږي نو د دې لپاره اسانه طریقه بداسي چې تاسو بولی کې اف صحیح ده ایکوال ټو اف بیا بریکټ شروع دا غې نه پس مونږ لیکو کدا سیل یعنی دا پروګرام صحیح شو په دې پروګرام کې مونږ پروګرام نیم لیکو کنه کدا پروګرام فرض کا برابر د سشي ونډوز ایکس پی شي دغه بس سپیلینګ د خیال کوي ځکه چې سټرینګ ټیکسټ ته نو بیا وایي دغه شی چې تاسو بد غلطه د سپیلینګ خیال ساتي نو ونډوز ایکس پی شي نو دا غي مونږ 1000 روپے نو 1000 به ورکړي کلیر ده بیا کومه بیا اف اوس ګور دي ته مونږه نیسټډ اف وایو د یو نه زیات مونږه د نه غواړو چې دې مونږ ریټرن کی ریزلټ په یو ټایم کې نو اف کدا 18 هم سره پروګرام دی دا برابر شي د سشي سپوز دا برابر شي د ونډوز 7 نو ما د ترا کا فار ایگزامپل 1500 روپے نو ګور دا 1500 ظالم کنه نو دا 1500 چې ظالم نو تاسو ګور دا ډبل کوټس کې نه دا سی لیکم پیږي په خبره باندې ځکه دینه مخکې تاسو ته ما یو خبر وکړه چې دا تاسو یاد ساتئ چې کوم ځای کې نمبر راځي نو به کوټیشن مارک کې نه وي ها ټیک شو سټرینګ به صرف ډبل کوټس کې وي دینه پس بیا هم دغه شان دا فارمولا کنټینیو کې په سیم میتھډ باندې آسان را اف لگاوا اور مطلب داری کنډیشن رااله چې تسری ریکوایرډ کې یا ایکوایر کې هغه سیستم اخلا کلیر دا فار ایگزامپل اف چې دا برابر شي د سره سپوز د ورډ سره صحیح ده نو دا ډبل کوټس کې شي ورډ سره نو کومه اتما ترا کا سپوز 1500 روپے ٹھیک تا ما دا درې فنکشن لګول کنه درې اف مو لګول تاسو ملټیپل اف په دې طریقې سره په غونډو باندې لګول شي کلیر ده کنه دا تاسو کوي بیا بریکټ باندې کې دې طریقې سره 1 2 3 چې 3 اف نو درې پیره به تاسو مطلب دا چې دا بریکټ په بند کې هغه نه پس په انټر کې انټر نه پس ګوره ما ته فالز راغله فالز ولې راغله جی فالز ذکر هغه چې د دې انټری پکې شته نه ما خو صرف فارمولا کې ونډوز ایکس پی لیکو ونډوز 7 لیکو ایم ایس ورډ لیکو کلیر ده کنه یعنی د ایکسل باندې دی انټری کړو تاسو کول شي لکه مزید ټول انټری په دې طریقې سره وکړي نو کدا تاسو انټری کوي نو بیا به دوباره اف فنکشن ته راځي او واپس بدل کې راځي فرض کزه ایکسل هم لیکم کنه نو اف لګاوي اف کدا عمدا سیل برابر شي سپوز د ایکسل ٹھیک ده کنه
نو ته ماته څه راکا ته ماته راکا د ایکسل ما سره 1800 روپۍ دي کنه نو 1800 ماته راکا کلیر ده بریکټ بند انټر اوس تاسو ګوره چې کوم ځای کې ایکسل لدی په خپل روچت اوس پکې ما سره څه دی ایکسس نشته نو دې طریقې سره لکه ته د کې اپډیشن هم کولی شي یو ویلیو پکې کمولې یا زیاتولې شي لاست موږ دا وایو چې لکه فار ایگزامپل لکه کوم پروګرام پکې نه وي نو ماته دې فالس کې درې فالس په ځای باندې یو میسج راکړي درې فالس په ځای باندې ماته سره راکړي یو میسج راکړي نو هغه میسج به تاسو بیا ډبل کوټس کې لیکئ لاست کې به کومو لګوي فرض کا لکه تاسو دا کوم کنډیشن لګولې دي په دې کې د یوم برابر دی رانغه نو ماته لیکه چیرې پروګرام is not found ٹھیک شو ڈبل کوٹس کې وسره لیکه انټر کا همدا فارمولا کوم چې اپډیټ شو لاندې ډرې کې داس نو ګره پروګرام is not found مطلب دا چې لا دا ډیفاین شي ویني کلیر دا آسان دي دونه پکې ګران شته نه دغه شن پکې بیا مونږه د دې مطابق یو ډیسکاونټ هم یې دی نو نیټ فیس هم غسته دی لکه دا اوس آسان کار دی لکه اوس ګوره فار ایگزامپل لکه ډیسکاونټ مونږ دې سره وک سپوز 200 روپیز صحیح شو دلته مونږ 200 دې کې وک 300 هم دې کې وک 100 هم دې کې وک او 350 دې کې وک صحیح ده نو اوس په نیټ فیس څومره راځي نو آسان خبره ده چې کوم 1800 دته نه ماینس کا کلیر اوس یو کس د ایڈوانس درکړي فرض کا ایڈوانس یې درکړي د 1600 درکړي صحیح شو نو زم چیرې مال سو کې ایڈوانس راکې چې دلته کې بالکل هغه پسې زیرو شي نو ایکوال ټو بیلانس په مونږه یوز کو بیلانس نیټ پرایس ان نیټ فیس ماینس ایڈوانس کلیر انټر نو زیرو بیلانس شو اوس لاندې ډرې کې داسې نو ګوره سکه به بیلانس وی او سکه بسی بیلانس نه وی اوس دا فارمولا دا ایڈوانس دی فرض قدم مال راکړل 1200 کې 1000 روپے راکړي دي ټیک شو د پګه فرض کا 1300 روپے راکړي د 1450 راکړي دي صحیح ده نو زه دلته په ایپ باندې یو بل فنکشن لګوم صحیح ده په ایپ باندې څنګه لګوم زلیکم ایکوال ټو اف کچته د بیلانس دا نٹ ایکوال ټو 0 وي چې برابر ده 0 نه وي په دې خبره باندې پوهیږي نو ماته تسرا کا تما ترا کا چیرې بیلانس ځکه چې دا برابر د 0 رانغه نو بس جواب کې وسره راځي ماته بیلانس پر راځي او کدا سینی نو ما ترا کا س فل پیډ بریکټ بند کا انټر کا تاسو ګور دا فل پیډ راغی ځکه د دې د دویم پارت رن شو ځکه دا خو د 0 برابر راغی کنه صحیح شو ناٹ ایکوال ټو اپریټر تاسو دلته استعمال او پیژنده تاسو ګوره چې کم ځای کې ترسو پورې 0 نه راغلی الته بټول سره راځي بیلانس راځي چې کم ځای کې 0 وي نلته بسي فل پیډ نو تاسو ځان ته ریمارکس کې وسانه غونډه فارمولا هم جوړول شي لکه تاسو بجای د دې چې تاسو فګر ته ګوره اوس فار ایگزامپل دا فګر اپډیټ شي کنه کدا فګر اپډیټ شي فار ایگزامپل 1200 دی د 1200 شي نو اتوماتیکلی د 0 شي اتوماتیک په تولی کوي شي فل پیډ نو بار د دې ریپیټیشن نوم تاسو خلاصې چې تاسو فار ایگزامپل التزه وګوره اف فنکشن باندې ان شاء الله العزیز مزید کار کو تر دې ویډیو کې او دې لیسن کې دونه کافی دي ٹھیک تا